تاسې ته وایم چې اسم کور ته دننه کېدلی نو د مور خپې که ټیکم وي خلاص ور باندې کېدی د سپینګیري پلار که خپې ټیکم وي خو اسې ور باندې لاس کېدی دې باندې یو خبره ته کوم مولانا رومی رحمت الله علیه فرمایي چې یو ګډبا راغی او چانه تپوس کو چې یاره زما ګډې پاتې کېږي نه او ګډې مې مړې کېږي نو مولانا رومی رحمت الله علیه وی دې کس چې دا خبره وکړه نو هغه ورته ناګهانه ویل چې ته چې کله ځې د شپې د مور او پلار د خوب د وده کېدو نه چې هغوی نه وي وده شوي ته وده کېږه ما ستا مال باندې به آفت او مصیبتونه نه راځي دی وایي نه زه خو د مور او پلار ډېر قدر کوم هغه ورته ویل داسې چل دی چې دې نه بعد یې داسې قدر کوه ستا مال به محفوظ وي دا ګډبه چې بله شپه راغې نو مور یې ستړې وه دې ورته کېناستو دا خپې وله کې منډلې نو هغه په دې کې اوده شوه څه ډېر ټیمه پورې دا شپونکې لګې دی او خپې ورته کې منډي داسې څه ټیم بعد دا مور را پاسېدله ورته وی ای بچیا الله دې حفاظت وکړه ستا او د مال دی کله چې سار را پاسېدلو الله رب العالمین ټولې ګډې محفوظې کړې وې یوه ګډې ته مرګ نه دی راغلی ورته ای بچوړیا الله جل جلاله دی عمر کی برکت واچوا الله جل جلاله ورته وی د دینه بعد یو سل کال عمر ور نصیب کو یو سل کال عمر مولانا رومی وی هغه به خلقو له وظیفه خودله که عمر زیاتېدل غواړي د مور او پلار خدمت کوا که مال ډېرول غواړي د مور او پلار خدمت کوا